د ننګرهار ولایت امنیه قومندانۍ نشهیي توکو سره د مبارزې مدیریت د عملیاتو پر مهال نشهیي توکي نیولي دي. د ننګرهار امنیه قومندانۍ ویان سید طیب محمد وایي دغه عملیات په خوږیاڼي ولسوالۍ کې ترسره شوي چې نیول شویو تاریاکو سره یې 3 کسه هم نیولي چې وروسته به عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت منصوبینو د یو لړ عملیاتو په نتیجه کې چې په خوږیاڼي ولسوالۍ کې ترسره کړل، 3 کسان د 15 کیلوګرامه تریاکو سره لاس په لاس ونیول. نیول شوو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف کړی چې وروسته به رسما عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. د حماد په وینا د نشهیي توکو پر وړاندې مبارزه یې لومړیتوب دی او چاته به د نشهیي توکو کرکیلې، قاچاق او کاروبار اجازه ورنه کړي. د نشهیي توکو پر وړاندې مبارزه مو یو له اساسي لومړیتوبونو څخه ده. هیڅ چاته به د نشهیي توکو د کرکیلې، قاچاق، پیر او پلور وخت ورنکو. که احیانا داسې کسان پیدا کیږي چې دغه ناوړه کړنې ترسره کوي، د شرطې لخوا به نیول کیږي او د عدلي او قضایي ارګانونو ته به سپارل کیږي. مخکې هم د ننګرهار امنیه قومندانۍ نشهیي توکو سره د مبارزې مسؤلینو بېلابېل نشهیي توکي نیولي دي.